Poza ټوله نه نه ټوله ټوله سر ټول ټول کا ځاله مې یو درې پوزا دې لکه زما نه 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 ایوه بس ته کنه لوتی شو دا سی کنه نور څنګه ای پوزا دا سر صحیح ټول کا نور نشته سر کنه بس دونه دې کنه نه سر دا دې خالی نه ته وګوره سر دې یو غاړه ته صحیح نه ټول بس بس دا اوس ته مال دوه پنیشمنت راکې دوه نه نشه لاس پرې مې او مې وکاو دا دوه پنیشمنت دی یو را دا یو پنیشمنت دوه نه دی یو دی دا دوه دی ما درته وې پښو جوړا شه مې او مې وکاو دا پښو څنګه आवाज توکا زه خو پښو ما کارم ریکارڈنگ تے مکا وے خا داسې په غریبې کې داسې وکړه ما نه شوریګ ته خدا سي برن ناشته ما تا نو پيشيم ګرم يم کنه سړي يم کنه ميو دبل ته پيګ بس ته پورا شو کنه نو څنګه پورا شو شپا ګم په راش پا دوبارہ تو رکھا لمبا ڈبل.